Come up with him, you are a little bit of a little bit Thank you.
Thank you.
চিনি নেই। Sentiment is pretty confusing. And the jacket there. Thank you.
Thank you.
خير اسمنا خير اس هو كانوا تقريبا سمره نفر خاغن اي خط رومياني بس يا ورا
ممكن ازي وسبوره استاد على في دي شي دي في دي شي ولا انت باقي تقول وش هذا ذا خشوا بتشيل الميه دي تاعك ما كان تريو Poş, sarma. Kuvan. Kuvacım. Kuvacım. بريا بريا هاي يبدأ دقيقة بريا يبوشي ما بيجي غرام هاي ذاك غرين تريش Gracias.
پغمان ته خیمه پغمان ته زما زه زو دره موږ کې او زو او که ما خو یو دی گیم چې زوار سره زما او که ته خو به سره نه دی ما زه خو به تاسو سبات او دیمو په دی اما غمخکی او شما بالا بگیرش که کش کنه دیگه نه خواه خواه
Thank you.
Thank you.
ایران هم دارم Çok teşekkür ederim.